السلام علیکم ګوره ما سره دا یو irregular property ده صحیح ده مطلب یو پلاټ دی دا irregular پلاټ به موږ په آټوکیډ کې څنګه ډرا کوو یا به کې څنګه پلاټ کوو او د هغې به بیا موږ ایریا څنګه کالکولیټ کوو یا رقبه به څنګه معلوموو نو راځئ زه درته ښیم ګوره ټول ناول خو پیته راوالي او د پټي به هر طرف معلوم کی لکه ګوره دا طرف یې دی 20 فوټ و دا یې دی 30 فوټ و دغه شانتي دا طرف چې دی دا 15 فوټ موږ ناپ کړی دی دا طرف یې 20 فوټ شو دا 30 شو دغه شانتي دا 20 فوټ شو صحیح ده اوس به دا پټی نه دا به ټراینګل ته واړی مثلث ته که نه لکه زه وایم چې د دې ګوټ نه واله د پټي دا یو ګوټ دی دا بل ګوټ دی صحیح ده دې دواړو ګوټونو درمیان کې د فاصلې چې دا په دې به لکه پیته کې دی که نه دا 22 فیټو او 7 انچ ته دغه شانتي دا اف نمبر ګوټ چې دی د بي د ګوټه پورې دا فاصلې چې دا 23 فوټ او 9 انچ ته دغه شانتي دا ټول ګوټونه به دغه شانتي ناپ کړي دا به ستا سره ټراینګل جوړېږي صحیح ده لکه اف او ډي کم ګوټونه چې دي هغه 32 فوټو او 8 انچ جوړېږي که نه نو دا انفارمیشن چې کله ته راوالې دا بیا په آټوکیډ کې په اسانه ډرا کېږي نو اوس راځئ چې دا انفارمیشن به موږ په آټوکیډ کې څنګه ډرا کوو اوس ګوره په دې پیج باندې چې کومه ځمکه موږ ډرا کړې وه که نه هغه دلته ما تصویر ویستی دی ګوره زه یې اوپن کوم دا تصویر مې ویستی دی ګوره په موبایل کې صحیح ده سمپل آټوکیډ په کلاو کوي او دا تصویر به دغه شانتي را ډریګ کوي او دلته به یې کېدوئ ګوره دې کې دغه شانتي صحیح ده ځان ته به دغه شانتي داسې ډریګ کوي مطلب سکیل به یې کوي صحیح ده په 0 انګل باندې به یې کېدوئ نو ګوره دا په آټوکیډ کې ما دلته ځان ته ایښی دی اوس ګوره سرکل والا کومه طریقه چې ده په هغه طریقه باندې به دا مونږ ډرا کوو په هغې نه مخکې به تاسو داسې چل کوئ دې کې به ځان ته یو ریفرنس سایډ اخلئ صحیح ده اني سایډ تاسو ریفرنس اخیستی شئ دا 30 شو دا 20 15 اني ون صحیح ده هغې کې دونه پرابلم نه دی لکه لیټ سیز دا یو دا ای او ډي کوم سایډ چې دی دا 20 فوټو دا زه ځان ته ایز ا ریفرنس اخلم خو مخکې به داسې چلو که یو ان به ټایپ کوئ صحیح ده د سیټینګ دپاره د یونټ کوم چې سیټینګ دی یا ډرایینګ یونټس دي صحیح دلته ما انجینیرینګ ښایي تاسو ارکټیکچر اني ایښودی شئ صحیح ده دا به اوکې کوي دلته اوس ګوره زه دا سایډ ډرا کوم دا ای او ډي والا زه به سمپل لاین نه والم انټر به کړم او دلته به کلیک کوم په ورکینګ ایریا کې صحیح ده دا تاسو نه هم ډرا کولی شئ لږ شانتې معمولي انکلاین هم ډرا کولی شئ د هغې دونه پرابلم نه دی ښه که سټریټ اپ ډرا کړو ښه خبره ده نور ډرایینګ د دې په ریفرنس باندې به ډرا کېږي صحیح ده اوس دا چې دی دا ای او ډي دا څه دی دا 20 فوټ دی دلته به زه سمپل 20 ټایپ کړم صحیح ده او فوټ والا نشان به دلته ټایپ کړم او انټر به ووهم زما سره دا لاین 20 فیټه ډرا شو صحیح ده اوس د دې نه بعد چې کوم طریقه کار دی هغه ډېر امپارټنټ دی هغې ته لږ شانتې سوچ کوئ ښه اوس زه داسې چل کوم چې دا ټراینګل لکه زه به ټراینګل ډرا کوم ښه دا 30 فیټ والا سایډ چې دی او دا 32 فیټ والا سایډ چې دی زه به دا ډرا کوم څنګه به ډرا کوم زه به داسې چل کوم زه به یو سرکل راوالم سی سپیس سره او زه به دلته دا کم چې ای پوینټ دی مطلب دا کارنر یا ګوټ چې کوم دی دا به زما سنټر شي او ریډیس به زه ورکړم دا 30 فیټ والا سایډ صحیح ده 30 فیټ به زه ریډیس ورکړم نو دا سرکل موږ سره ډرا شو اوس د دې 32 فیټ 8 انچ دپاره به دا کارنر چې کوم چې دا ډي دی دا به زه سنټر کړم سی سپیس سنټر به دا ډي نمبر کارنر کړم او ریډیس به ورکړم 32 فیټو او 8 انچی صحیح ده نو دلته ګوره دې دواړو سرکل یو بل کراس کړی دی زه به سمپل لاین نه والم د دې ځایږې نه دې ځای پورې به دا زه ډرا کړم تاسو ګوره دا ټراینګل داسې کلوز کولی هم شئ ښه نو پرابلم خو دې ته پکې ضرورت شته نه ځکه چې دا په لینډ کې مونږ دننه خو ډرا کول نه غواړو خو بیا هم هر راز تاسو د پوهې دپاره ما ټراینګل ته جوړ کړو نو اوس دا ټراینګل چې دی دا اصل کې دا ټراینګل دی صحیح ده دا اف ډي او ای والا ټراینګل اوس دا ورپسې ټراینګل زه ډرا کوم لکه اف ډي او سی والا ټراینګل ټیک شو نو څنګه به ډرا کوم ګوره دا 32 فیټ 8 انچ والا سایډ خو موږ سره شته دی زه به سمپل چلو کوم دا 15 فیټ والا سایډ به واخلم لکه سی سپیس او دا ډي چې کوم دی کارنر دا به زه واخلم کارنر مطلب دا به سنټر سپیسیفای کړم او ریډیس به ورکړم 15 فیټو ټیک ده انټر به کړم اوس دا اف نمبر چې کوم کارنر دی دا به زه سنټر واخلم او ریډیس به څه ورکړم 31 فیټ او 8 انچو نو ګوره ښه 31 فیټو او 8 انچو نو دې سرکل یو بل دلته کراس کو کا خیال کړئ صحیح ده زه به اګین دلته دا جوین کوم د دې پریویس کارنر سره ټیک ده تاسو دې هغه ټراینګل هم جوړولی شئ که نه تاسو ته ما وویل که ان کیس تاسو غلطېږي نو دلته دې ټراینګل ځانته داسې جوړ کړئ ټیک شو اوس ورپسې ګورئ دا 30 فیټو او دا 23 فیټ 9 انچ والا سایډ دا موږ ډرا کوو ښه څنګه به ډرا کوو سی سپیس ګوره دا سی چې کوم سایډ دی مطلب سوري کارنر دی که نه دا به زه سنټر واخلم دا سرکل او ریډیس به زه ورکړم 30 فیټو انټر به کړم اوس دا اف چې دی کوم کارنر دا به زه سنټر واخلم او ریډیس به ورکړم 23 فیټو او 9 انچ ټیک ده 23 فیټو او 9 انچ
نو ګوره دلته دې سرکل یو بل کراس کو په دې ځای کې دا به دلته جوین کړم تاسو ته خو ما وویل که نه چې که ټراینګل ته جوړوئ نو داسې ټراینګل ته هم جوړولی شئ دا به دغه شانتې دا سرکل یې ډیلیټ کړم اوس زموږ سره دوه ټراینګلې پاتې شوې ښه یو اف بي اے او اف اے جي ټیک ده که لکه اوس ګوره سرکل به راوالم دا اف چې دی دا به زه ایز ا سنټر والم کوم اف کارنر چې دی او 22 فیټ او 7 انچ دا به زه ریډیس والم 22 فیټ 7 انچ ټیک ده نو سرکل موږ سره را شو اوس دا 20 فیټ د بي نمبر کارنر نه به زه واخلم 20 فیټ ټیک شو نو دلته یو بل ډایرکټ کراس کوئ نه په دې ځای کې ټیک ده دا به زه دغه شانتې ټراینګل ته جوړ کړم ټراینګل جوړول مقصد نه دی چې دا باونډري مقصد دی تاسو صرف دا باونډري اخیستلی شئ ښه خو چونکې بګینر یې تاسو نو داسې ټراینګل جوړوئ ښه خبره ده اوس زموږ سره یو ټراینګل پاتې شو دا یو اف اے جی ٹھیک ده نو دا سایډ به زه واخلم 20 او دا بل سایډ به والم 15 بہت آسان طریقه ده ښه لکه څنګه ګوره سی سپیس دا مې سنټر واخیستو او زه به وایم چې 20 فیټ انټر او دلته به دا سنټر واخلم مطلب دا اے نمبر پوینټ و دا سرکل به دا سنټر واخلم او ریډیس به ورکړم 15 فیټ دلته یو بل کراس کو په دې ځای کې تاسو کتلی شئ دا به زه جوین کړم د اف سره او هم دا سرکل به زه ډیلیټ کړم او دلته به دا جوین کړم دا مطلب دا جی نمبر پوینټ یا کارنر د اے سره نو ګوره زموږ هغه ځمکه په شانتې ډرا شوې ده تاسو کتلی شئ ښه تاسو ته اوس دا سنټر دا لاینونه ډیلیټ کولی شئ دا ستاسو ځمکه دی ټیک ده که نه اوس دا که تاسو باونډري کوئ بي سپیس باندې او دا پک پوینټ ووایي انسایډ کلیک کوئ دا باونډري شو ټیک ده اوس ډبل اے سپیس کوئ او سپیس کوئ او دا ابجیکټ سلیکټ کوئ مطلب دا د خپله پراپرټي سلیکټ کوئ تاسو لاندې په کمانډ بار کې وګورئ دا څه ده ایریا 1221 سکویر فوټه ده ها یا که تاسو لیدلی شئ په انچو کې هم تاسو لیدر کړي ده ښه نو که تاسو دې نه کنټرول سی واخلئ که نه او دلته په دې ورکینګ ایریا کې دا ځان ته پیسټ کوئ دا پیسټ کولی شئ ٹھیک ده د دې پټي څونه رقبه ده 1221 سکویر فوټه دا طریقه کار و چې تاسو به ځمکه څنګه پلاټ کوئ په AutoCAD کې see you in the next video